بسم الله الرحمن الرحیم دران ولیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هر کله کوم په مرګرزوم د دې محل خبرونو ته په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سره ټکی د اسلامي امارات په حق له دارو په ټولنې د تګلارې د بدلون احتمال د طالبان حکومت باید د افغانستان له خلکو سره د نارینه وو او ښځو دواړو سره خبرې وکړي په امریکا کې د افغانستان د سفارت او دوو قنسلګریو تړل کېدل روند تسلیمي دارایی‌های منقول و غیر منقول سفارت و دو نمایندگی قنسلی امروز رسما آغاز میشه دا سیاستوالو دا راستنولو لپاره دا کمیټې جوړېدل دا اوکراین دا بشری کړکېچ لپاره د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د بیړنۍ غونډې وړاندیز او په ننګرهار کې د منډویګانو ترمنځ دا هم بشپړ خبرونه زه عبدالصبور روفی یم اروپایي ټولنه وایي که اسلامي امارت د افغانانو رضایت ترلاسه کړي د افغانستان د نوي حکومت په اړه به خپله تګلاره بدله کړي د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړي استازي توماس نیکلسون چې تازه کابل ته راغلی آریانا نیوز ته ویلي چې له نوي افغان حکومت سره خبرو ته چمتو دي خو له اسلامي امارت سره هر ډول خبرې اترې به د افغانانو په وړاندې د دوی په کړنو پورې اړه ولري ښاغلي نیکلسون زیاته کړله چې اسلامي امارت اوس دوه لارې لري یا به په افغانانو په زور حکومت کوي چې په وینا یې خطرناکې پایلې به ولري او یا هم داسې حکومت ته تسلیم شي چې د خلکو لخوا منل شوی وي د افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې ځانګړی استازی د اسلامي امارت له چارواکو سره د افغانستان د وضعیت او له نوي افغان حکومت سره د اروپایي هیوادونو د اړیکو د څرنګوالي په اړه د خبرو لپاره کابل ته راغلی دی دغه جګپړی ډیپلومات وایي که اسلامي امارت د افغانانو رضایت ترلاسه کړي د نوي افغان حکومت په اړه به د اروپایي ټولنې تګلاره بدله شي د طالبان حکومت باید د افغانستان له خلکو سره د نارینه وو او ښځو دواړو سره خبرې وکړي هغه څه چې دوی یې په راتلونکي کې غواړي که د طالبانو حکومت د خلکو رضایت ترلاسه کړي نو موږ کولی شو چې خپله تګلاره بدله کړو مګر موږ له افغانانو سره خپلو ژمنو ته وفادار یو ښاغلي نیکلسن دا هم وویل چې اوسنی افغان حکومت په زور واک ته رسېدلی او تر هغه چې نړیوال معیارونه یې نوي پوره کړي حکومت په رسمیت پیژندلو پرېکړه به نه کوي د پیژندګلوۍ موضوع له نړیوالو معیارونو سره تړلې ده ځکه چې دغه حکومت په زور واک نیولی او یو وړ حکومت نه دی اساسي قانون هم نه لري او هم د خلکو د امنیت د تامین بشری حقونو ته د درناوي مسأله ده او نور معیارونه نړیوال اهمیت لري د اروپایي ټولنې دا لوړ پوړی ډیپلومات ټینګار کوي چې اسلامي امارات اوس مهال په واک کې د پاتې کېدو لپاره یوازې دوه اختیارونه لري په زور سره حکومت کول چې باور کېږي د تاوتریخوالي پایلې به ولري یا د یو پیژندل شوي حکومت جوړول طالبان دوه انتخاب لري یو دا چې په زور حکومت وکړي او بل دا چې د افغانانو لخوا منل شوی حکومت جوړ کړي طالبان کولی شي په زور حکومت وکړي خو ولس ورسره همکاري نه کوي چې دا کار د ولس غوسه راپاروي او یوه ورځ به وسله واخلي په هیواد کې د اسلامي امارت له واکمنۍ اوه میاشتې وروسته هم هیڅ هیواد د افغانستان نوی حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی او پر اسلامي امارت د نړیوالې ټولنې بندیزونه په ځای دي په واشنگټن کې د افغانستان سفارت او په لاس انجلس او نیویارک کې کنسلګری تړل شوی دی په واشنگټن کې د افغانستان د پخوانی حکومت د سفیر مرستیال عبدالهادي نجرابی وایي چې په امریکا کې د افغانستان سفارت او کنسلګری مسؤلیت د امریکا د بهرنۍ چارو وزارت ته سپارل شوی دی خو اسلامي امارات وایي په امریکا کې د افغانستان سفارت د تړل کېدلو په هکله څېړنې کوي په متحده ایالاتونو کې د افغانستان د سفارت په تړل کېدو سره هلته میشتو زرګونو افغانانو ته د قنصلي خدمتونو د بندېدو ویره راپورته کړې ده په واشنگټن کې د پخواني افغان حکومت د سفیر مرستیال وایي د افغانستان د سفارت او قنصلګریو مسؤلیت د امریکا د بهرنیو چارو د وزارت چارواکو ته سپارل شوی دی رسما یک آیت از وزارت خارجه امریکا ساعت 12 بجه به سفارت افغانستان
که فعلاً ما شخصاً همراه همکارایم استاد هستیم، اونا تشریف میارن و روند تسلیم دهی سفارت و نمایندگی قنصلی ما با وزارت خارجه امریکا، روند تسلیمی دارایی های منقول و غیر منقول سفارت و نمایندگی قنصلی امروز رسماً آغاز میشه. کارپوهان په دې باور دی چې د دغه سفارت تړل به د افغانستان مشروعیت تر پوښتنې لاندې راولي او په نورو هیوادونو کې به د افغانستان پر سفارتونو منفي اغیز وکړي. تاثیرات منفي د سر مشکلات مهاجرین مقیم در امریکا هم داره و از طرف دیگه مشروعیت و یا حاکمیت بین‌المللی یا به سطح جهانی افغانستان هم زیر سوال میاره و حتی هم امکان داره که کشورهای متباقی که دارن که سفارتای افغانستان فی الحال فعال هستن ولو از رژیم سابق باشه عمل چنین عمل را شاید انجام بتن و سفارتای افغانستان را بستر به. اسلامی امارت چه په دې ورځو کې د نړیوال مشروعیت د ترلاسه کولو لپاره سخت کار کوي، ویاندانی وایي چې په امریکا کې د افغانستان سفارت او قنصلګریو د تړل کېدو په هکله څېړنه کوي. موضوع سفارت افغانستان در امریکا تحت بررسی است. د پخوانی حکومت لخوا ټاکل شوی افغان ډیپلوماټان په امریکا کې د موقت بشری استوګنې د غوښتنلیک لپاره یوازې 13 ورځې وخت لري. د نیویارک ټایمز د رپورت له مخې ممکن افغان ډیپلوماټان له امریکا نه د ایستلو له خطر سره مخامخ شي. اسلامي امارات د هیواد د سیاستوالو د راستنېدلو په اړه بحث لپاره د اوو لوړپوړو دولتي چارواکو یو کمیسیون جوړ کړ. دا دغه کمیسیون مشري د شهاب الدین دلاور پر غاړه ده او دا کمیسیون دنده لري چې له سیاسي شخصیتونو سره تماس ونیسي تر څو هیواد ته د هغوی د راستنېدو زمینه برابره کړي. اروپایي ټولنې د دغه کمیسیون د جوړېدو هرکلی کړی دی او دا د راتلونکي حکومت د مشروعیت د ټینګښت لپاره چې د افغان ټولنې برخې پکې ټولې شاملې وي دا یوې پراخې تګلارې برخه بللې ده. اسلامی امارات له هیواده بهر له سیاسي شخصیتونو سره د خبرو لپاره یو لوی ګام اخلي. د اسلامی امارات کابینه د سیاستوالو د راستنولو لپاره و کسیس کمیسون جوړ کړی دی. د دغه کمیسون مشري د قانونو او پټرولیوم وزارت سرپرست شهاب الدین دلاور کوي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیرخان متقی، د اطلاعات او کلتور وزارت سرپرست خیرالله خیرخوا، د استخباراتو رئیس عبدالحق وسیق، د امر بالمعروف وزارت سرپرست شیخ محمد خالد، لوی درستیز قاری فسیح الدین او انس حقانی د دې کمیسون غړیتوب لري. یک راهکار ساخته خواهد شد و طبق همان راهکار این کمیسیون کارهای خود را عیار خواهد کرد. که هم تر اوسه معلومه نه ده چې له کومو سیاسي څیرو او له کومو لارو به دغه کمیسیون خبرو ته کینی، خو دا په هیواد کې د یو بل سیاسي او پوځي کړکش د مخنیوي لپاره یو مهم ګام بلل کیږي. اروپایي ټولنه د دغه کمیسیون د جوړېدو هرکلی کوي. امیدوار سم که این کمیسیون بدون از تعصب سیاسي و مسائل قومی عمل نماید تا باشد شخصیت های عالی وطن دوست و سیاسی و اجتماعی ما را چی در داخل کشور باشد و یا هم در خارج کشور با همراهشان تماس گرفته و از نظرات از آنها به خاطر آبادی این سرزمین استفاده نماید. د دې کمیسیون جوړول د راتلونکي حکومت د پراخ مشروعیت لپاره د یوې پراخې تګلارې یوه برخه ده او د افغاني ټولنې ټولې برخې پکې شاملې دي. د تېر حکومت له ړنګېدو وروسته د پخواني حکومت یو شمېر چارواکي له افغانستانه وتښتېدل، خو د اسلامي امارت له واک ته رسېدو وروسته له پخوانیو چارواکو په وار وار هېواد ته د ستنېدو غوښتنه وشوه. له دې وړاندې هم داسې رپورټونه ورکړل شوي وو چې د پخواني ولسمشر محمد اشرف غني د بیرته راوستلو هڅې روانې دي، خو معلومه نه ده چې آیا دغه کمیسیون به لومړی له پخواني ولسمشر او د هغه له مرستیالانو سره تماس ونیسي او که نه. روسیا وایي د افغانستان نوی حکومت به تر هغه په رسمیت ونه پیژندل شي څو چې یو جامع حکومت جوړ نه شي او د ښځو حقونو ته درناوی ونه شي. په ایران کې د روسیې سفیر وایي چې په حکومت کې د افغانستان د ټولو طبقو او توکمونو د استازو ګډون د نړیوالې ټولنې اساسي شرط دی. له بلې خوا د متحده عربي اماراتو د بهرنیو چارو په وزارت کې د نړیوالو امنیتي همکاریو مشر وایي
دا نړیوال مشروعیت او ملاتړ تر لاسه کول د افغانستان د نویو واکمنانو په چلند پورې اړه لري. اسلامی امارات وایي چې دا نړیوال مشروعیت تر لاسه کولو شرایط یې پوره کړي دي او له نړیوالې ټولنې یې غوښتي چې اسلامی امارات په رسمیت وپیژني. ظاهرا نړیواله ټولنه دې ته چمتو نه ده چې د واکمن افغان حکومت پر وړاندې له خپلو دریځونو څخه یو ګام هم شاته شي او نوی حکومت ته د مشروعیت په ورکولو سره په هیواد کې بشري او اقتصادي بحران پای ته ورسوي. د یوه ټول شموله حکومت جوړول چې په افغانستان کې د ټولو قومونو او توکمونو استازي برخه پکې ولري او د ښځو د حقونو په ګډون د بشري حقونو درناوی د نړۍ له مهمو غوښتنو څخه بلل کیږي. په ایران کې د ایران سفیر وایي که یو جامع حکومت جوړ او د ښځو حقونو ته درناوی ونه شي نو افغان حکومت به په رسمیت ونه پیژندل شي. این درخواست هایی که روسیه و سایر همه کشورها دارند، این درخواست ها چیزی طبیعی است و طالبان این رو دارند به خوبی درک میکنند. امیدوارم که تلاش میکنند. امیدوارم. داسې ښکاري چې د یوه ټول شموله حکومت جوړول او بشري حقونو ته درناوی یوازې د روسیې هیله نه ده. متحده عربي امارات هم له افغان حکومت ورته غوښتنه لري. موږ له نوي حکومت څخه غواړو چې د مختلفو قومونو ټولو ګوندونو ته اجازه ورکړي په حکومت کې برخه واخلي. اړتیا ده چې نور اقلیتونه لکه هزارګان او تاجکان ټول په حکومت کې برخه واخلي. په سیاسي ډګر کې ښځو ته اړتیا ده. دا به د نوي حکومت د پیژندلو لپاره زمینه برابره کړي. اسلامی امارت وایي د نړیوال مشروعیت د ترلاسه کولو شرایط یې پوره کړي او له نړیوالې ټولنې غواړي چې اسلامی امارت په رسمیت وپیژني. حق کشورها هست، حق جمعی بین المللی هست که در افغانستان حکومتی باشه که یک تعامل خوب با جهانیان برقرار بسازه. امارت اسلامی خواهان روابط دیپلماتیک خوب و حسن است با تمام کشورهای جهان. یک پالیسی اقتصاد محور را به پیش میبره و همچنان سیاست متوازن که نفع یکی و زیان دیگری نباشه. د نړیوال ټولنې په ځانګړې توګه د روسیې بل اندېښنه په افغانستان کې د ترهګرو ډلو فعالیتونه دي. د روسیې سفیر وایي په افغانستان کې د ترهګرو ډلو فعالیت په افغانستان کې د روسیې د متحدینو او چین لپاره ګواښ دی. اونجا هم ګروههایی هستند کې بر ضد طالبان هم میجنګند. این تهدیدی هست هم برای طالبان هم برای متحدین نظامی ما هم برای چین. اسلامی امارات ډاډ ورکوي او ټینګار کوي چې اجازه به ورنه کړي چې د افغانستان له ادرس څخه د ګاونډیو سیمې او نړۍ امنیت ته ګواښ پیښ شي. دا خبریالانو د ملاتړ یو شمېر بنسټونه له اسلامی امارات څخه غواړي چې د رسنیو د سرغړونو کمیسیون جوړ او اطلاعاتو ته د لاسرسي قانون تدوین کړي. دا دې بنسټ د مسؤلینو په خبره د خبریالانو په وړاندې د تاوتریخوالي کچه لوړه شوې ده. دوی له اسلامی امارات غواړي چې د خبریالانو په وړاندې د تاوتریخوالي مخه ونیسي، خو اسلامی امارات په وار وار له رسنیو او د بیان له ازادۍ د ملاتړ ژمنه کړې ده. دلته د خبریالانو د ملاتړ یو شمېر بنسټونو د خبریال ملي ورځ ولمانځله. دا بنسټ د دې ورځ د لمانځنې تر څنګ د خبریالانو په وړاندې د تاوتریخوالي په ډېرېدو اندېښنه ښیي او له اسلامي عمارت څخه غواړي چې د رسنیو د سرغړونو کمیسیون رامنځته او اطلاعاتو ته د لاسرسي قانون تدوین کړي. 67% از کارمندای رسانه‌ای شغلشان را دست دادن. بعد از سقوط حکومت و فرار آقای غنی، خبرنگاران و کارمندان رسانه‌ای با 390 نگرانی عمده مواجه شدند. خب در این اما پرسی که همکارای ما داشتن، 41% عدم مسئولیت جانیشان، 30% مشکلات مالی خود بیان کردن، 20% عدم مسئولیت شغلی. خبریالانو د ملاتړ دا بنسټونه د غراز له اسلامي امارت څخه غواړي چې په مرکز او ولایتونو کې اطلاعاتو ته د خبریالانو د لاسرسي په برخه کې اسانتیاوې ډېرې کړي. د خبریالانو او د رسنیو د کارکوونکو د ژوند او کار نه خوندیتوب او مالی ستونزې هم نورې مسلې دي چې دا بنسټ اشاره ورته کوي. متاسفانه باور ما ایست که در شرایط فعلی ای آزادی بیان می ارزش ای دستاورد ملت دردمند افغانستان با مخاطره روبرو است. برای زن و مرد عزیز سرزمین، برای زن و مرد خبرنگار عزیز سرزمین فکر کنن و بر مسئولیتشان، بر مسئولیت کاری از اونا فکر کنن که چطور بتانیم رسانه ها را تقویت بکنیم. د بنسټونو دا رنګه د خبریال د ملي ورځې په پلمه د آریانا تلویزیون د ورزشي خپرونو ویاند جمشید احمدي هم وستایه او د کال غوره ویاند په توګه یې وټاکه.
دا بلخ ولایت یو شمیر اوسیدونکي له اسلامي امارات غواړي چې نوروز د تیرو کلونو په څیر ولمانځي. دا مزار شریف اوسیدونکي نوروز د افغانانو دودیز مراسم بولي او وایي چې دا طبیعت د بیا راژوندي کیدو ورځ ده. دوی تمه لري چې دا ځل به دا مراسم په هیواد کې ترسره شي. اسلامي امارات تر اوسه نه دی ویلي چې نوروز به ولمانځل شي او که نه، خو دا بلخ ښاروالۍ د لمانځنې لپاره چمتووالی نیولی دی. نوروز ته څلور ورځې پاتې دي. دلته په مزار شریف ښار کې د نوروز د جشن لپاره پخوانی جوش نه لیدل کیږي. ښایي یو لامل یې دا وي چې حکومت په رسمي ډول د دې مراسمو ترسره کولو ته ډېره لیوالتیا نه لري، خو د مزار شریف اوسیدونکي له حکومت ته غوښتنه کوي چې د تیرو کلونو په څیر دې دغه جشن ولمانځي. خاص ما از امارات اسلامی است که امسال این جشن تعجیل میشه و امسال هم باید تعجیل شوه. سالهای قبل جشن نوروز تجلیل شده، باز هم تجلیل شده. مردم ها میمان ها از راه های دور و نزدیک میاید به جشن نوروز اشتراک میکنه، بسیار به خوبی به خوشی جشن بدر پا پروگرام بگیرن. د مزار شریف خروالی د نوروز د لمانځنې لپاره چمتووالی نیولی دی. از سالهای قبل که انشاءالله امسال تفاوت داره در هر چیز او درباره جنده چیزی گفته نمیتونیم. تا بالی از کلانه دما کدام حکمی نامده، هر وقتی که از کلانه کدام هدایت دما شده انشالله دو باره هم باز انشالله گپ کتن شریک میکنیم. تر ټولو زیاد د بلخ کلتورپال په دې ټینګار کوي چې د نوروز جشن باید شاندار او ولمانځل شي. مراسم نوروزی برگزار شدنی هست. با تجربه که از دوره اول حاکمیت امارت اسلامی افغانستان در ولایت بلخ داشتیم، دو یعنی سه ساله که 20 سال قبل دیگه حاکمیت داشتن، جشن نوروز برگزار شده بود. په تیرو کلونو که د نوروز جشن په مزار شریف کې په رسمي دولتي مراسم ولمانځل کېده. دغو مراسمو ته د ولسمشر مرستیالانو او د کابینې د وزیرانو په ګډون د ځینو ګاونډیو هیوادونو استازي هم راتلل. اوس هم لنډه دمه لرو تر دمې وروسته بهرني خبرونه. بیا هم که راغلاست، دا هم له هیواد څخه بهر. د ملګرو ملتونو امنیت شورا په اوکراین کې د بشري وضعیت د خرابېدو له امله د بیړنۍ غونډې غوښتنه کړې ده. په همدې حال کې د امریکا ولسمشر له اوکراین سره د یو میلیارد ډالرو لرې ویشتونکو وسلو او بی پیلوټ الوتکو د مرستې اعلان کړی دی. ډیپلوماتیکو سرچینو ویلي چې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا غړو هیوادونو متحده ایالاتونو، بریتانیا، فرانسې، البانیا، ناروې او ایرلند په اوکراین کې د بشري وضعیت د خرابېدو له امله د بیړنۍ غونډې غوښتنه کړې ده. په همدې حال کې د امریکا ولسمشر جو بایډن له اوکراین سره د یو میلیارد ډالرو لرې ویشتونکو وسلو او بی پیلوټ الوتکو د مرستې اعلان کړی. دا مرسته له روسیې سره په جګړه کې له اوکراین څخه د امریکا د بېساري ملاتړ ډاډ ورکوي. په ملګرو ملتونو کې د بریتانیا ډیپلوماتیک ماموریت د چهارشنبې په ورځ په خپله ټویټر پاڼه ولیکل، روسیه په جنګي جنایتونو لاس پورې کوي او پر ملکي افرادو بریدونه کوي. دغه ماموریت زیاته کړې چې د اوکراین په وړاندې د روسیې ناقانونه جګړه ټولو ته تهدید ګڼل کیږي. د ورځې په لومړیو ساعتونو کې روسیې یو ځل بیا د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د هغه پریکړلیک په اړه چې په اوکراین کې د بشري وضعیت په اړه طرحه شوی د رایګیری د ځنډېدو غوښتنه وکړه. ټاکل شوې وه رایګیری په چهارشنبه وشي، خو وروسته بیا د مارچ اوولسمې یعنې پنجشنبې او اوس د جمعې سهار ته پلان شوې ده. دا تر هغه مهال فسخه کیدای شي چې د روسیې د متحدینو ملاتړ ترلاسه نه کړي. یوې بلې ډیپلوماتیکې سرچینې ویلي اوس بحثونه په دې روان دي چې د اوکراین جمهور رئیس ولادیمیر زیلینسکي ته د ملګرو ملتونو په عمومي مجمعه کې د خبرو اجازه ورکړل شي. فرانسې او مکسیکو چې په اوکراین کې د خصومتونو د درېدو د پریکړلیک طرحه تصویب کړي، د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته د طرحې د متن له سپارلو ډډه کړې، ځکه روسیه په مارچ میاشت کې د امنیت شورا دورې مشري په غاړه لري او کولی شي دا طرحه ویتو کړي. اوس هم لنډه دمه لرو تر دمې وروسته اقتصادي خبرونه. بیا هم کار اغلاست، دا هم دا اقتصاد بده گرم. ننګرهار کې د میوو او سبزیو د یوه شخصي منډوي څښتن ادعا کوي چې بله منډوي پرته له اعلان او داوطلبۍ یو شخص ته ورکړل شوې ده او د دوی کاروبار یې خراب کړی دی. د ننګرهار کاروالۍ مسؤلین یې ادعا ردوي او زیاتوي چې دا منډوي ټول قانوني مراحل بشپړ شوي دي او وروسته قرارداد ته سپارل شوی.
په قرارداد ورکړل شوی منډوي مسؤلین هم د یاد شخص اداره دوی. نور حال دا محمود نعیمی په دې رپورت کې. دا د جلال آباد ښار په څلورمه ناحیه کې د یو شخص له لوري جوړه شوې د سبزۍ او میوو منډۍ ده. د دې منډۍ جوړونکي او کاروباریان ادعا کوي چې په پنځمه ناحیه کې یې بلې دولتي منډۍ کاروبار خراب کړی او هغه منډۍ پرته له کوم اعلان او داوطلبۍ یو شخص ته په قرارداد ورکړل شوې ده. یو همداراز د حکومت غواړي چې د دواړو منډیانو ظرفیت یې وګوري او د لیدنې او ارزونې وروسته له دې دواړو یوه منډیګانې جوړې کړي. بدون د دې نه چې داوطلبۍ ته ورکړی شي عام تجارانو کې برخه واخلي هغه دا کسانو ته چې پخوا هم ورجنه دلته د دوی کاروبار وو او دا 15 کاله منډی کوله نیولې وه بیا یې ونیو. مونږ د حکومت نه دا غواړو چې مونږ ته د دې منډۍ کې ظرفیت وي هغه خلک د مونږ ته راشي چې دا د حکومت عواید هم په یوځی شي او د مونږ کاروبار هم ورسره روان شي. که مونږ سره ظرفیت نه وي هغو سره ظرفیت وي مونږ دا څلوېښت دوکانداران د هلته بوزي. دا ننګرهار ښاروالۍ مسؤلین بیا دا نه مني چې ګواکې پرته له داوطلبۍ او اعلان د دیو په پنځمه ناحیه کې شته پخوانی دولتي منډۍ په قرارداد ورکړی وي. 1999 کال کې ترسره شوی وو چې په هغه وخت کې داوطلبۍ د دې ترسره شوی وه. بیا په دې کې ځینې مشکلات او ستونزې وي چې دغه دوسیه لاړه ارګانهای محل ته تللې وه چې اوس د ښاروالۍ لوی ریاست په نامه باندې هلته قرار لري. هغه یې دا دوسیه څېړلې وه. تقریبا دا قرارداد په 1400 کال کې ترسره شوی د 15 میاشتې په 14 تاریخ باندې. اوس هغه دوسیه څېړل شوې ده، هغې بررسي شوې ده، هیاتان راغلي وو او د هغې وروسته دغه شرکه خانمرات په نامه باندې کس ته دا منډۍ سپارل شوې ده. بلخوا په پنځمه ناحیه کې د دولتي منډۍ قرارداد کوونکي او کاروباریان هم د ادعا کوونکي ادعا ردوي او زیاتوي چې په قانوني ډول کاروبار کوي او د کوم چا د کاروبار مخه یې نه ده نیولې. ممکن دا ظرفیت موجود ده چې د هغې مارکیټ نه دوکانداران دلته راځي. البته دوی په خپله خوښه راغلي، دا په زور جبر کوم ظلم نه ده شوی. د هغې مارکیټ دوکانداران هم دلته راغلي، دوی په خپله راغلي، په خپله خوښه راغلي. نه دوی باندې کوم جبر شوی، نه زور، نه ظلم، نه ستم شوی، دوی په خپله راځي. زه هاته هم تللی وم هغه منډۍ ته، خو هغه منډۍ کې زما کاروبار ډېر زیات متاثره شو. 2-3 کروڑ روپۍ مې تاوان وکړو، تجارت پکې نه چلېدو، مارکیټ بې انتها وروره لرې دی. دغلته بیرته خپل منډۍ ته راغلم، د ټول دوکانداران مونږ خوشحاله یو، خپل کاروبار نه خوشحاله انشاءالله. که څه هم ادا کوونکي خپل منډۍ په سټنډر برابر بولي، خو مقابل لوری هم د خپل هغه د معیار د بشپړېدو یاده کوي او لکه د نورو ادعاو په څیر دا ادعا هم ردوي. اوس هم د افغانیو په وړاندې د بهرنیو اسعارو بیه. یو امریکایی ډالر واتی افغانۍ 6.90 پوله، یو یورو 6.90 افغانۍ 15 پوله، د اماراتو یو درهم 3 افغانۍ 1 پوله، زر ایرانی تومان 3 افغانۍ 3 پوله، زر پاکستانی روپۍ 420 افغانۍ او زر هندۍ روپۍ 1.30 افغانۍ. اوس هم د هوا د حالاتو وړاندوینه. که غواړئ دا او نور مهم خبرونه وګورئ او ولولئ آریانا نیوز .af ته ورشئ او همداراز د آریانا نیوز نورې ټولنیزې پاڼې وڅارئ. په آریانا کې مو خبرونه په همدې سره پای ته رسېږي. له ملتیا مو منندوی یم. په آریانا نیوز کې بیرته راګرځو. ملتیا مو.